علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پاکستانی قوما پاکستانی عوام څنګه یې خیر ستم خدای ستاسو سره یو سو خبري ارسکوما. دوباره الیکشن اگر روان دی د موجوده حکومت دور حکومت ختم دی نو ستاد روان 15 کالو انحصار چي دی نو دا ستا په ووټ باندې دی کوټ دی صحیح استعمال کو او د صحیح خلکو انتخاب دی وکو نور روان 15 کال بستا په سکون او په آرام وی او دا خوشالو بوی او کپرس کا تا خپل ووټ غلط استعمال کو په سوچ سمجھ دی استعمال نه کو غلط خلکو دی خپل ووټ ورکو نور روان 15 کال بیا ځان تیار ساتا د ظلم او ستم د فارا لکه څنګه چې دا 15 کال تیر کړه. اول د عمران خان بادشاہی وا چې کله با یو ثانی حرات لا کله بل رات لا کله ډالر اسمان د خطو کله با د وړو قیمت خطو کله با یو حالت راتلو کله بل هغه پتا سو تیر شي ودی دا غینه بعد د یو کال لپاره باندې د باندې پی ٹی ایم دغه راغې پی ڈی ایم راغې چې هغه پی ڈی ایم د باندې دا یو کال او سلور میاشت د باندې هغوی لوبې وکړې او سمې میچنې د باندې هغه وګرځولې. د دې نه بعد به هم ته بې سوچه بې ضمیره فیصلې به کې او دوباره به د ذلت او رسوای ژوند به قبلې الان کې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي وای مؤمن د یوې سړي نه دوه پیرې هغه نه چې چلی کیږي او پښتانه وای ویړون په موږي باندې دوه پیرې نه غورځیږي. دا پاکستانی قوم دی چې دا په موږي باندې هم دوه پیرې غورځیږي او په د یوې سړي نه بار بار چې چلی کیږي. 15 کاله تیر شو خو دې قوم خپله فیصله هغه ونه کړله خپل حالت یې بدل نه کو. په 15 کاله کې سود ختم نه شو د پاکستان نه مونږ ته صالحه قیادت میلاو نه شو زمونږ په وطن ترقی ونه کړه مونږ ته خود مختاری میلاو نه شوه نوجوانانو ته روزګار میلاو نه شو ورځ ته ورځ د ضلالت او رسوای سره مخامخ یو کرپشن ختم نه شو. نو اے پاکستانی قوما اے پښتنو دا درته ارس کوما دا درته فیل کوما چې خپله فیصله په صحیح طریقې سره وکړه. روان الیکشن دی او په دې الیکشن کې په سوچ سمجھ فیصله وکړه. د خپلو 15 کالو د پاره داسې خلک منتخب کا چې هغه ستا غمخوار وي ستا په درد باندې دردیږي ستا په غم باندې غمجنیږي او په هر سخته کې تا ته ولاړ وي. د هغه خلکو انتخاب وکړه. پیپل پارټۍ د باندې دور حکومت راغلی دی سید سره کړي د مسلم لیگ د باندې دور حکومت راغلی سید سره کړي دي دغسې عسکري قیادت د باندې راغلی دی سم وکړه دغسې د انفی دور حکومت راغلی دی سلور کاله د باندې پی ٹی آئی حکومت په غوسه د سره وکړه. دا ځل سوچ وکړه دا ځل فکر وکړه کپرس کا ستاسو ضمیر وي او ستاسو عقل وي ستاسو شعور وي نو در روان الیکشن د پاره په سوچ سمجھ سره انتخاب وکړه په سوچ سمجھ سره فیصله وکړه او ځان له صحیح مشران منتخب کا. اے پاکستانی قوما اے پاکستانی عوامو غور وکئ فکر وکئ سوچ وکئ اس نه بیا ذلیل او رسوا نشئ. زما ووټ د ترازو زما خپل ووټ د تلی زما ووټ د جماعت اسلامی زما ووټ د خدمت زما ووټ د صالحه قیادت د ایماندار قیادت د نیکانو صالحانو. تاسو خپل فیصله سناوګئ په کمنټس کې چې ستاسو ووټ د چا دی. والسلام.